السلام عليكم كيف حالك تمام كانت بعد الطرح السلام قبول كي اور سنت تاسو لپاره دا دا ټایم منګا ترکی استنبول کې موجود یو جی منګا ډیر زیات خوشاله یو اور نن په منګا دریم اورز دا اور خپل کتوک سره راوت یو کم چې د کیمری ویب سایټ باندې کوم چې تاسو شو کوم نه واري دا ډیر زیات مننه چې هغه ملتا شکر راکړي اور هغه منګا باندې انجای وکړه اور راوت یو ماخاوي دغه تقریبا ماخاوي ماخاوي جی جی ماخاوي تقریبا موږ غواړو چې موږ دلته کوم انجایمنت کوو موږ سره ستاسو تاسو هم لږ انجای وکړئ دا زموږ لپاره خوشاله خبره ده او راځئ کوم څه غواړي جی مسندر خبر دې خلاص کړې نه ولي نور څه وایې کنه خوشاله خبرې ډیر ډیر ولي نه ولي نه دمر مزدا خستا هوا دا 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 خطاګانی دي او دمر خدا دا خستا ملک دا خستا کنټری دا په دې ذات خوشاله یو خوشاله یو الله دې امر راز دې امر راز ډیر زیات موږ خوشاله یو دا خستا خستا خلک ورته لګو خای دا ټول ولكنك تتعلم ان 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 تت